السلام علیکم یارانو، ستړي مسئ، جوړ په خیر، خیرات دې شپه ورځ په خیر. دلته په دا ویډیو کې وینئ چې دغه یو افغانی دی، په آلمان کې اوسېدی، نو اوس دا حکومت غواړي چې بیرته افغانستان ته ولیږي. مګم تاسې وینئ چې دغه بسته کله یې پر سر ودرېدی وای یا افغانستان ته بیا ناسته وي، ورې اوضاع ډېره خرابه ده، دی باید دلې پاته سي. سبحان الله، دا کافران هم جي، مګم بیا هم د ده پر سر باندې ودرېدله. زموږ په خپل وطن کې بسته غټ غټ کلي بمبار سي، ودونه بمبار سي، د خلکو پر کورو باندې چاپې وال کیږي، مګم په والله کې هېڅوک پر سر درېږي. سبحان الله، د دغه څه معلومیږي چې زموږ زړونه مړه سوي دي. بس مازې مو دا معدې کار کوي، زړونه مو مړه دي، معدې مو کار کوي. معدې هم د دغه په خاطر چې بس برګر ور واچوه، سوپر سالون ور واچوه، وریجو غوښې ور واچوه. سبحان الله، بس غټې غټې خبرې مو نو زده دي. هر سیاستمدار چې کښېني والا بس زه به نو داسې وکړم، زه به نو هغسې وکړم، اخر نو هېڅ غوله ولاکه وکړي. بس پر چوکۍ مین خلک دي. دا چوکۍ یې بیخي خوښه دی چې زه پر دا چوکۍ کښېنم، هغه نو خبر نه دي چې چوکۍ مازې د 2 ورځو دپاره ده، سبا به بیا نه یې. ولې که داسې یو وزیر یا یو والي یا یو کومندان د همیشه دپاره پر چوکۍ کښېنستلی، نو بیا تا ته دا ځای ګر سره نه رسېدی. ولې نو خو به بیا هغه ستا در مخه غټ غټ فرعونان تېر سوي دي، نو بیا هغو تا ته چیرې دا ځای در پرېښوی. ښه خیر، سلام علیکم. Der Mensch wurde jetzt weggebracht.